سلام زه ایمليار ساجد يم تاسو ته خراج لاس کوم کله دا زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کلک کړئ ترڅو چې کله هم نوی ویډیو پورته کوم تر تاسو ضرور رسي ملګرو تاسو به ډیر داسې کوشش کړی وي چې په خپل موبایل کې د یو میسنجر پر ځای دوه میسنجر د یو فیسبوک پر ځای دوه فیسبوک استعمال کړئ همدا ډول ویچټ وایبر واتس اپ او دغه اپلیکیشنونه د یو پر ځای دوه ځای استعمال کړئ او دوه ایډیانې پکې خلاصې کړئ د دې لپاره به تاسو ډیر زیات سرچ هم کړی وي اپلیکیشنونه به تاسو انسټال کړی وي او کوشش به مو کړی وي چې دغه چاره بریالی کړی او پکې کار وکړي خو ګلیکسي نوی اپډیټ کې دغه ستونزې ته په کتلو سره یو اپشن اضافه کړی چې تاسو کولی شئ دغه خپل اپلیکیشنونه د یو پر ځای دوه ځای استعمال کړئ او دوه مختلف ایډیانې پکې خلاصې کړئ او په عین وخت کې ګټه ترې پورته کړئ دغه سیټنګ څنګه کېږي دغه لپاره به تاسو د خپل موبایل سیټنګ ته لاړ شئ هلته به اډوانس فیچر ته لاړ شئ او هلته به ډول میسنجر انتخاب کړئ ډول میسنجر کې ټول هغه اپلیکیشنونه راځي کوم چې تاسو کولی شئ دوه ځایه استعمال کړئ دوه ایډیانې پکې خلاصې کړئ هر یو چې تاسو غواړئ آن کړئ دغه مخې ته د آن او آف یو بټن لګېدلی وي دا ټول آف وي تاسو به آن کړئ ان کېدو سره به انسټال غواړئ هغه به انسټال کړئ چې کله مو انسټال کړو د دې به یو کاپي تاسو سره موبایل کې انسټال شوی وي تاسو به لاړ شئ اپلیکیشن انسټال ته به خپل د اپلیکیشن خلاص کړئ خپل آی ډي او پکې ورکړئ او استعمال به کړئ همدغه چې که میسنجر غواړئ که فیسبوک غواړئ که وایبر که واټس اپ هر یو څه غواړئ تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره ترې ګټه واخلئ نو دا هغه طریقه ده چې تاسو کولی شئ بغیر د کوم اپلیکیشن د استعمال څخه بغیر د کوم خارجي اپ د استعمال څخه په خپل موبایل کې د یو فیسبوک پر ځای دوه فیسبوک او د یو میسنجر پر ځای دوه میسنجر او همدغه سي نور اپلیکیشنونه استعمال کړئ خو دا دغه چې ویډیو ګټوره تمام شي وي په اخر کې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږئ تر بیا د خدای په امان